الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا یوټیوب چینل د پیسو بابا نه یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او یو ډیره خوندوره او مزیداره قصه مې نن یو ځل بیا تاسو لپاره راوړې ده. او قصه دا نن د بیگم جان او د نیمبولا، څنګه چې تاسو ما مخکې ویلو چې را روان به ان شاء الله د بیگم جان او د نیمبولا قصه کوو. داسې نور هم ډیره مزیداره خوندورې کیسې دي. نو نیمبولا چې و، دا اصل کې د خاپیرو د نسل او خاپیرې خاپیري به تاسو پیژنې اکثر، زموږ د پښتنو په معاشره کې یادیږي چې څه شی دی ټول به پیژنې. او بیگم جان چې و، دا د یو خان لور وه. نو قصه به شروع کوو، او دا غنه مخکې د ټولو مینوالو د کتونکو د رونو او د هر څوک چې زما ویډیو ګوري خوخی دا ټولو شکریا ادا کوم. خاص کر قیصر احمد رور دی او علی خان رور دی، بخنه غواړم علی خان رور دی، او داسې نور مرګری دی چې چینل ډیر خوخی او ویډیوګانې خوخی قصې خوخی. نو د ټولو شکریا ادا کوم. قصې لبا راځو پلنډو خبر اتر لو بیل ټیم چته کیرو. نو کیسه وا د نیمبولا او د بیگم جان. نیمبولا چې و، دا په اصل کې د وو خوین ضرورو کیسه په داول سر نه راواله ما چې تاسو ګډوډ کیږي نه. د خاپیرو چې کم بادشاه نومي امان الله امانو، داغه ولونوي او زامن نو نر اولاد نو، ډیر زیات خپو چې یار زه خو بادشاه ما د خپیرو بادشاه ما ډیر غټه بادشاه می دو، دا سیاسي نه سي مزامن منی شي زما د وراثت او زما د هر څه بچا ته پاتې کی. ډیر زیات خپو خويندیم خپو چې یار زمګ چته یو ورو خامخاوه زکه و خويندې وي ورور نو. یو ورځ دا شکارو شو چې یو ملنګ تیرېده، نو د دیو د محل په طرف راغی. چې د محل په طرف راغی نو هلته یې آواز وکړو، چې آواز یې وکړو نو د امان ښځې یا ملکې چې کومه د نیمبولا مورې، نو هغه د ده دا نوم واوري. نو هغه وینځې ته وایي چې شابه ورشه د سرو چې کوم دي سره زر، د هغې ولهتا لیډه کیو هغه ته یې ولیږي چې دا ورله ویسه. هغه وینځه ورله هغه تالی ویسي، نو ملنګ چې هغه سره زر هغه شی نه ویني، نو هغه واپس کې ورته وایي یاره دا زما د کار نه دي. هغه وینځه واپس راشي، ډېره حیرانه هغه ملکې ته وایي چې یاره ملنګ خو وایي چې یاره دا زما د کار نه دي، دا واپس ویسه. ملکه داسې کار وکړي چې یو بل تال هم د سرو زرو د جواهراتو ډک کړي، ملنګ له پخپله راشي. او ته وایي چې بابا ته دا تحفه تاولې قبول نه کړه، پس خفه شوې. نو ملنګ بابا ته وایي چې داسې کار وکړي چې ماله د خوراک سره وړې، دا شي نه زما لپاره بیکار دی، دا زما د هیڅ کار نه دی، زه به بدې سکم. بیا وله هغو ډېر خاطر مدارات وکړي او ډېره میلمستیا وله وکړي. نو ملنګ ډېر خوشحاله شي او د ملکې ته وایي چې بړه دي سار ماندې ووایه چې زه خدای ته سوال وکړم. نو ملکه ورته وایي چې یاره د خدای شکر دی، هر څه ډېر دی، دنیا جهان چې څه خوشحالیانې دي او څه مال دولت او څه خوراک څښاک دی، ولې چې زموږ بادشاهي دی نو هر څه پوره دي، خو صرف زوی مې نشته، اووه لوڼه مې دي او زوی مې نشته، او موږ ټول خپه یو داسې چې څه به کېږي. ملنګ ورته وایي چې ځه الله ته به سوال وکړو، زه به ستاسو دپاره الله ته زاري او مینت زاري کوم، سوالونه به ورته وکړم انشاءالله تعالی چې تاسو له به یو ښایسته زوی به درکړو. ملنګ ډېر په خوشحالۍ لاړ، ډېر خوشحاله او ډېر کمالي ملنګ. نو د هغه د سوال د برکته یو کال دوه پاس چې کم دی، نو دغه بادشاه له الله دغه زوی ورکړي، د دیو یو زوی شوي، دا اوو وروڼو یو دا اوو خویندو یو رور شي، ډېر ښایسته یې، ډېر ښکلی. ولې چې د بادشاه زوی اخیر او د خاپیرو زوی، نو ښایسته به څنګه نه.
نوم ول دی نیمبولا کی دی په نیمبولا باندې ټول ډیر مینې ول چې وخویندې دغه مشری هغه په هم نازی کی او مور په هم نازی کی د پلار هم وسره ډیر مینې ول چې دغه ای کی او زوی وخت ریګی دا نیمبولا رورو راغټیږي راغټیږي لویږي حد تر دې چې ځوانۍ ته راورسي کچا کچا ځوان شي خپل پلار ته ووایي یاره داجی یا بابا زه خو به ټول عمر داسې په کور کې نه یم ناست او نه کېناستی شم او زه دې شکار کوم چې چېرته وځم او علم حاصلوم تعلیم حاصلومه تعلیم سره مې ډېر زیات شوق دی نو پلار یې خو داړه نه غواړي چې یاره دا زوی مې زمانه جدا شي او بل طرف ته لاړ شي خویندې پسې هم ډېر خپه وي خو بیا هم دغه خبره داسې دغه مطالبه داسې چې یاره هغه ټول ووایي چې واقعي خبره دا خو تعلیم حاصلول یا علم کول دا خو ډېره ضروري خبره ده نو هغه ورته انکار ونه کړی شو دا زوی یې ولېږي نیمبولا د کوره وځي او راضی راضی نو اشنغر ته راورسي کابل ته کابل کې هلته د ملا سره دیره شي د هغه سره شاګردي اختیار کړي د هغه نه سبق شروع کړي نو دا دله خدای ډېر تیز ذهن ورکړی ډېر قابل ډېر په خپلو ملګرو کې چې کم دی نو د ده په شانتې قابل څوک نه دی ډېر زر چې کم دی نو د ملا دغه ملا په زړه کې ځان ځای وکړي ولې چې دی ډېر قابل او ډېر خوش اخلاق دا غزه نه دی دا او په خپل سزریا باندې دی خپل مور پلار ته خپل خويندو ته پیغامونه را لګي چې راځه خ ټیک ټاک ما جوړ تازه برابرې مو وخت می ختیری کی تعلیم حاصلوم دلته په کابل په دغه ځای کې چې کم دی هم دی خو پوره مودا وړې دوه درې کاله یا داسې سو خو وړې خو پوره علم او تعلیم حاصل کی د بادشاهي او د شاهزادګانو د ژوندګۍ نه دی تللی نو هلته په یو شړ جومات یا په یو ساده جومات چې په هغې کې پستې درې هم نه یا پاسته پالنګونه پکې هم نه دی په هغو چې ځمکه پرو دي د څه لپاره چې دی تعلیم حاصل کړي علم حاصل کړي پوره وخت چې دی تیر کړو نو دی بیا د خپل استاد سره د ملا ته وایي چې یاره استاد چې زه کلي ته چکر وهم کور ته ځم هغه ول اجازه ورکړي چې زه ټیک ده کور ته لاړ شي چکر ولګوه سو وخت تیر که بیا به راشي نیمبولا د هغه ځای نه کور ته پیغام راولېږي او هغه ځای نه خپله غوټه او خپل کتابونه د ځان سره واخلي را روان شي واپس کور ته راورسي کور ته چې راشي نو خویندې ورته ډېره خوشحالي ټول ته مخکې روسته کېږي پلار یې سره هم ناسي گپ شپ لگئی مور او ته هم ډیره خوشاله دې سورج کور کی تیر کی خپل محل کی تیر کی او چې لګي وجود په دمه شي لګ پارام شي بیا پلار ته وچیر پلار زه واپس زما پلار دې دوی جزیا دشته علم دشته تعلیم دی پوره وو دلته کې نه خپل بادشاہي دی خپل ملکی دی او زمانه پاس حسیم دا خاپیرو دا بادشاہت بتا ته پاتې کیږي څه دا پاره دې څه ضرورت دی خدای وی جنا پلاره زه زما خپل استاذ کواله زما پړه می دا غواړي چې زه نور تعلیم حاصل کم نور علم حاصل کم خپوا حاصل کم د بیا روان شي د کور اوځي واپس اشنغر ته راورسي کابل ته خپل استاذ سره بیا سو وخت تیر کی کال نیم تیر کی بیا دې په دغه ځای کې داړې خپه شنو د خپل استاد ته جره استاد زما نور دلته ډډ نه لګیو زه چرته بل طرف ته ځم استاد ودو چې اخر څه چلو شو ته په څه خپه شوی څه مسله ده تا زما نه خپه شوی یا سبل څه تکلیف درته ملاو شو دم دی ته جنا هیڅ هم نشته نه ماته څه تکلیف ملاو شو دی نه زه خپه ما نه راته سبل څه مسله شته خواسي مې بس دا رډمې بدې ده کې نور نه خوشاله یو بل طرف ته چرته ځم خیر استاد په ډیر کوشش وکړ خو نیم بولا ته چې نه زدل ته نه اشاره کوم ته په هر حال چینو ته مال اجازه راکا اخر استاد مو اجازه ټیک ته چې ته نه اشاره کې خپای دلته نو
لاړ شه. خو بیا وایي چې کوم طرف ته به ځي، نو دی وایي چې یاره ته ته راته یو طرف وښایه، یو ښایسته طرف ښځې راته وښایه چې هلته لاړ شم بل طرف داړه مې آزاد شي. نو استاد ورته وایي چې ته داسې کار وکړه چې سوات ته لاړ شه، سوات ته لاړ شه، او هلته زما یو ملګری دی ملا دی، ډېر قابل سړی دی او ډېر بهترین استاد دی، نرغټ استاد دی، د هغه خواله به لاړ شي، نو هغه سره به سبق هم وایي، او سوات چې دی نو ډېر ښایسته ځای دی، ډېر ښه مقام دی، هلته به دې ړه به دې هم ولګي. نیمبولا د هغه ځای نه را په مخکې شي، خپل کتابونه متابونه وسری راځي راځي راځي، نو سوات ته ځان را ورسوي. سوات ته چې ځان را ورسوي، نو هغه ملا سره هغه استاد سره میلاو شي، د هغه خپل استاد حواله ورکړي، نو هغه ملا ورته هم ډېر خوشحاله شي. نو د هغه سره دی شاګردي شروع کړي، او دغه ځای سوات هم ډېر خوښ شي، دلته دېره شي. ورځې شپې تېرېږي، دی د ملا سره شاګردي کوي او سبق دې زده کوي. دا ملا هم ډېر خوښ شي، ولې چې دی خو ډېر زیات قابلی د وخت نه او ډېر ذهینی. هغه ځای کې چې هم دا ملا کم طالبانی کم شاګردانی، نو په هغې کې هم دی چې کم دی، نو دی ډېر چوتی په اول نمبر ذهینی پکې. د هغو سره هم دا ملګري چې د کمنی نه طالبانو سره ملګري شي، ډېره جوخته ملګرتیا یې ورسره، او دی ډېر خوش اخلاق مې د ده نه ډېر خوشحاله یم. د ده د اخلاق چې دی، نو دا هم په لږ وخت کې په دغه ځای کې په دغه کلي کې مشهور شي. په دې کې په بریکوټ کې که تاسو خیال کړی، نو سوات او بریکوټ دونه لرې نه دي. په دې بریکوټ کې یو خان و، ډېر غټ خان و، په دغه دور کې و، د هغه یو لور وه بیګم جان نوم یو. او تاسو ته پته ده چې د خان لوري او دونه په نازونو او په مینه باندې رالوی شوي، نو هغه به څومره به ښایسته. دا نیمبولا چې کم دی، نو دا یو ورځ اسې په چکر وتی و دې بریکوټ طرف ته تللی و. هغه دپاره خو تګ څه ګرانه خبره نه. په دغه ځای کې دی په یو ګودر تېرېده، نو د بدو د قسمته دا بیګم جانه چې ده، نو دا هم د خپلو سویلو سره راغلی و ګودر ته، ټوک ټوکې ټکالې د هغو سره کولې و، مستیانې کولې، منګې ډک کړي، واپس روان و ټول. دا بیګم جانه چې په اخیر کې روانه و، په دې کې دا نیمبولا د بیګم جانې له مخې لورغی. نیمبولا چې څنګه بیګم جان ته مخامخ شو، نو بس ها کپاکه شو، په هغه ځای حیران ولاړ دی چې خدای پاکه دا څه ناسازه وشو. ناسازه وشوه او غټه ناسازه وشوه. زه خو سوات ته به خو سوات ته د علم دپاره او تعلیم حاصلول دپاره راغلی یم، او دلته خو بس د ړه پرانځخته شوم، اوس پسې کېږي. هلته د بیګم جان هم دغه حل دی، چونکې نیمبولا چې کم دی، نو دا خو هم ډېر ښایسته و ښاپیری، نو چې ښاپیری شو تاسو خو به اورېدلي د ښاپیري نه به بل څنګه ښایسته وي. نو هغه ورته هم داسې د بوت په شان دې ولاړه ده، دوی دواړه یو بل ته سې کول کوي، او ښه پوه شو په یو بل چې یاره لانجه ګډوډه شوه. او په دې ځای کې د غم او د خفګان خبره پکې داره چې دا بیګم جانې چې ده، نو دا د مخکې نه بل هلک له ورکړې وه. په دې ځای کې دغه مسله جوړه شوه، دا نیمبولا او بیګم جان چې ده، نو دا به دیو سره بیا یو بل سره بیا میلاویده، را میلاویده، کله به په دغه ګودر کې میلاویده، کله یو ځای کله بل ځای. دې نیمبولا به ته ویي چې ستا نه بغیر خو به زما ژوند اوس څنګه تېرېږي، ډېره ګرانه ده. بیګم جان ورته ویي چې نیمبولا، زه هم یو پښتانه پیغله یم، ما چې هم یو خبره وکړه بیا به ما کړي، او ما چې هم ته ولیدې، نو په دغه ساحت زما دا فیصله وه چې زما ستا نه بغیر به د دنیا کې بل څوک نشته چې دغه سره زما ژوند تېر شي. په دغه ځای کې نیمبولا ته دا بله خبره هم کړي چې یاره، زه خپل پلار بل ځای ورکړی هم یم، دې سره دواړه نور هم غمجن شي، یاره د دې مسلې سره بس کوو. ورځې شپې تېرېږي،
داسې ورځ پکې رانږدې شي چې د دې بیګم جانې واده هم جوړ شي. واده جوړ شي نو دا چې بیا راشي نو نیمبولا سره ملاقات کوي، نو ډېره خپه یې، دې ته تپوس کوي چې ته ولې خپه یې. نو دا ورته بیا حل ووایي چې یار ما خو دغسې واده جوړ شوی دی، اوس به څه کېږي. دا نیمبولا ورته په دغه ځای کې بیا حل ووایي چې زه خیر دی، ته غم مه کوه، که ته واده هم شي خو تا زما نه څوک بېلولی ځکه نه شي چې زه یو ښاپېری یم، زه هر ټایم یا هر لمحه زه ستا سره ملاوېدی شم، تا ملاقات ته به دردم، ته به غم نه کوې. خیر د دوی دا ملاقات وشي، دواړه ډېر په خفګان او ډېر په غم دی یو بل جدا شي. د بیګم جانې واده جوړ شوی دی او چې کوم دی جنج پسې راغلی دی، بلها مخلوق راغلی دی، ډولکی او سورنی پکې غږېږي، خلک پکې ګډېږي، خوشحالیانې جوړې دي، ډېر غټ واده دی. ولې د خان لور او د خان د لور واده او بلکې چاته چې ودېده هغه هم دی، خان زوی و، داسې معمولي واده نه و. درزه درزه جوړ دي. بیګم جان چې کله رخصتېده نو په دې اخره کې مور ته ترغاړې وته، مور ته یې ویل چې یاره مورې دواګانې راته کوه، او دلته مې په دې کور کې موړکواله تېر کړو، ځوانۍ دور راباندې دلته راغی، او دلته مې ډېر رضا خوړلی دی، او ستا سره مې ډېر شرارتونه کړي دي، ډېر عمر مې ستا نه ستا مینه راته میلاو شوې ده، خو خدای خبر چې دې کور ته به زه بیا ژوندۍ راشم او که نه، بیا به ګورې چې دلته زه سړي ته خوخورم او که نه، وګورې چې بیا به دلته زه ورځې شپې تېرې کړم او که نه، زما څه پته لګي. نو مورې ولله د مخکې مخ نه اوښکې پاکې کړه، ورته وایي چې زه خیر دی بچې، دا وخت په هر چا راضي و، لوڼه او خویندې چې کوم دي نو دا د پلار د کوره بېلېږي ودېږي، او ته خیر ته غم مه کوه، خدای به خیر. دغلته دا مور څه خبر و چې د بیګم جان پړه باندې څه تېرېږي، او د هغې څه مطلب دی، خو د هغې دا خیال و چې دا ودېږي او ګبراو به یا به یېرېدلي. خیر بیګم جانې پخوا به مینوال هغه ډولۍ وي دا ناوې، او دا به یې پکې کېنولې، او خلکو به بیا په لاسو کې اوچتولې، او په شا به یې وړې. هغه رواجونه اوس ختم شوي دي، ځکه چې دا ګاډي راوتي دي، چې ګاډۍ نو دونه خواري څوک کوي، او هر څه بدل شوي دي. پخوانۍ خبرې د پخوانو خلکو سره لاړې ختمې شوې. نو دا بیګم جانې چې کوم ده، نو دا به یې ډولۍ کې کېناسته، او خلکو دا ډولۍ په شا کړه، روانه شوه. دا درزه درزه جوړلې په لاره، دا ډولکي غږېږي، دیو روان دي په لاره کې، چې دیو خو پوره سفر وکړو. نو په دې باندې بیا په دې بیګم جان نیمبولا راغی. او تاسو به اورېدلي چې اکثر خلک وایي هلکه پلانکي سړی بې هوشه شوی دی، هلکه وایي څه مسله ده، په ده وایي خاپېري راغلي، خاپېري چې بې راشي نو بې هوشه شي. همدغه مسله د بیګم جان سره شوي، په لاره هم بې وشو شو. دا چې کوم ده، چې کومه واده شوي نو د ابوهې ته واده شوي. ابوها کله تاسو به اوس هم پېژنئ، زما په خیال په دغه ځای کې بریکوډ ته پورې دی څه ځای کې. دا بیګم جانه چې واده کېږي نو ابوهې ته واده کېږي، په دې په لاره هم دا جټکې راځي، بې وشه کېږي، ولې چې دا نیمبولا ځي راځي. او چې کله هغه د واده کور ته ورسي نو هلته هم د خلکو دا خیال چې یاره د واده شپه ده، او د خوشحالیانو شپه ده، او د خوندونو د رنګونو شپه ده، خو هلته بیګم جانه بې هوشه کېږي او په هوش کې راځي په مخه، او چې هلته کور ته چې ورسي نو بس بیا خو د سره په هوش کې نه راځي، بې هوشه پرتی. واده په خلکو باندې اور سکور شي. خان چې کوم دی د دنیا طبیبان راوغواړي، او قابل خلک راوغواړي، هر یو طبیب راځي، او څوک ولا نبز ګوري، او څوک څه کوي، څوک څه کوي، څوک یو قسم دا وایي ورکوي، خو څه خوند نه کوي. اخر کې یو حکیم راشي، هغه ته وایي چې د خدای ظالمانو او د خدای قمغلو، دا جسمانی بیماری نه ده چې تاسو دله طبیبان او حکیمان راولي چې دا به بده وایي ټیک شي. دا چې زما څه خیال نه ده، دا چېرته د پیریانو او د خابرو مسله ده، او تاسو دې سکار وکړئ چې دله چېرته مولا راولي، دمګر یوله راولي، مولا وله راولي، هغه به بېسه دم درود وکړي نو دا به ټیک شي.
په دغه ځای کې منډې ترړې شروع شي چې یاره ملا کوم ځای وګورو، څوک ملا راول، داسې څوک به قابل ملای. نو په دغه کلي کې په دغه ابوه کې ملای دغه نوم ملا بادری چې کوم دی په دم درود کې او د پیریانو غیره یا د خاپیرو په دې معامله کې دغه نوم ډېر مشهور دی په هغه علاقه باندې. هغه پسې سوال جواب وشي چې ملای چېرته راشه، او داسې په ناوې باندې څه مسله ده، بې هوشه پرته ده، سره به هوش کې نه راځي. ملا بادر چې څنګه راشي چې وګوري نو هغه ته خو پته ولګي. نو هغه وایي چې لکه ټیک ده، د پیریانو د خاپیرو مسله ده، تاسو غم مه کوئ، دا به زه اوس په لږ ساعت کې ټیک کړم. ملا د ځان نه دایره چاپېره کړي او ځان سره یو لخته راولي او په هغې باندې څه دم درود شروع کړي. خو پوره ساعت دا دم درود کوي او په بیګم جان باندې پوکي او بیا آواز وکړي چې حاضر شه او راښکاره شه، ګنې خیر به دې نه وي. نیمبولا دې ملا ته ظاهر شي، راښکاره شي وته او دې ملا ته وایي چې ملا داسې کار وکړه چې زما ستا سره څه دښمني نشته، او ته داسې کار وکړه چې زما نه خلاص شه، زه ته خپل کار کوو، زه به خپل کار راغلی. ملا ورته وایي چې پرېږدم دې څنګه، ستا خو به زه اوس خوښ شم چې تر څو پورې مې ته سېزلی نه او ختم کړی مې نه، نو زه ستانه نه قلارېږم. هلته خو دا نیمبولا هم داسې معمولي سړی، معمولي خاپېرې نه، پوره علم یې حاصل کړی، پوره وخت د په جوماتونو کې اړولی، دا هم داسې څه کم څوک نه، دی ورسره هم مقابله کوي. په دې کې دی په څه طریقه باندې خپلو خویندو ته پیغام ولېږي، د هغوی په څه طریقه وه خویندې پرې خبر شي. خویندې مور ته ووایي چې یاره زموږ ورور چې کوم دی همداسې په مصیبت کې گرفتار دی، داسې څه مسله ده، ورته موږ فوراً ځو چې د هغه خبر واخلو. خو دا نیمبولا چې کله دې خویندو ته پیغام لېږي، نو دا خبره یې پکې کړې چې یاره زما کشری خور به نه راولې، کشری خور به زما نه راولې، او زه په دې ټایم کې ډېر زیات په مصیبت کې گرفتار یم، هسې نه چې هغه راشي نو ما ته به نور هم مسله جوړه شي. دا شپږ واړه خویندې چې دي، نو دا های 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 په لږ ساعت کې ځان ابوهې ته راورسوي. هغوی چې څه ګوري نو ملا په دایره کې ناست دی، او نیمبولا نه چې هم کم دی نو دایره چاپېرا کړې ده، او کوشش دا کوي چې دی راګیر کړي او د هغه سره یو کوزی چې په هغې کې بند کړي. دا خاپېری چې څنګه راورسي دا شپږ واړه، نو دې نیمبولا ته وایي چې څه مسله ده. نیمبولا ته وایي چې داسې دې ملا راګیر کړی مو، خو داسې اسانه باندې دی ما نشي راګیرولی، یا به زه دی وژنم او یا به دی ما راګیرې، ولې چې دی زمانه نه قلارېږي. هغه خویندې شپږ واړه ملا ته زاري مینت شروع کړي چې ملا داسې کار وکړه چې زموږ د دې ورور نه قلار شه، او که د ده نه څه غلطي شوي اصلتي شوي، نو دی به موږ د ځان سره کړو، واپس به خپل ملک ته او خپل وطن ته بوزو، او دی به موږ دلته نه پرېږدو، خو ته ته قلار شه. ملا وایي چې نه پرېږدم. هغه بله خور ورته وایي چې ملا موږ تاته زاري مینتونه کوو، او ته چې د دنیا جهان څه زر غواړې، سره زر غواړې، او څه جواهرات غواړې، څه غواړې، نو به موږ تاله راوړو، ته زموږ غارور موږ ته د خدای دپاره راپرېږده، کدی چېرته منډې. ملا بیا وایي چې یاره کېدی نه شي، دا خبره چې مې وجلی نه یم، زه قلارېږم. هغه بله خور ورته بجاړه شي چې ملا زموږ دغه یو ورور دی، مونږ اووه خویندې یو، او زموږ بل ورور نشته، او کدی چېرته تا مړ کړو نو زموږ مور او پلار به د غمه به مړه شي، او زموږ بل څوک نشته، او تره خدای راپاره زمینداره ورور مونږ ته راپرېږد. غرض چې شپږ واړه خویندې شپږ واړه خاپېرۍ ورته مختلف خبرې وکړي، زاري مینتونه ورته وکړي، جړاګانې ورته وکړي. ملا وایي چې پرېږدم نه، دا نیمبولا چې مې وژلی نه، نو په هیڅ حال زه نه قلارېږم. هلته د نیمبولا را کشره خور چې دا اومه، هغې ته چېرته څوک ووایي چې ته دلته ناست یې، ستا ورور چې ته په مصیبت کې گرفتار شوی د نیمبولا، ستا خویندې تللي دي او تا ته څه نه دي ویلي. کشره خور یې زر د ځان کور ته راورسوي، مور ته په جړا شي، تپوس ته وکړي چې یاره زما ورور څه چل دی. نو هغه ورته وایي چې څه چل دی، ستا ورور ته څه مسله ده، څه خو نشته، دروغ ورته وایي.
ناغه ته بیا وی چې نه زما خويند چرته تللی دی او چرته زما ورور په مصیبت کې گرفتار شوی، زه خبر شوی ما تاسو ما ته حل نه وای. خیر چې ډېر زد شروع کړو، مور ته حل و چې او ورور دې چرته په مصیبت کې گرفتار دی، پیغام را لېږلی و خویندې دې شپږ واڼه تللي دي خرابه شي. نو دا خورې و چې نه ما خپل ورور لیدلی نه یم، زه پسې تللی نه یم، زه نه صبرېږم. مور ته ډېر مینتونه وکړي چې نه اوس به راشي اوس به راشي، خو خور نه صبرېږي، خور نه صبرېږي. نو بیا ورته مور د خویندو چې په کوم طرف تللي کوم ځای ته تللي د هغه ځای نوم او د هغه ځای پته ورته ورښي. ناکشره خور هم په آن فان کې ځان راورسي. چې دا څنګه راورسي نو څه ګوري چې دا ورور یې د ورور نه یې ملا دایره چاپېره کړل او نږدې دی چې دی مصیبت کې گرفتاریږي. خدای هم لګیا دی مقابله کوي او ملا هم لګیا دی خپل دم درود یا کم منترونه چې دی هغه وایي. دا چې څنګه ور ورسي نو په دې ورور آواز وکړي چې وروره څنګه چل دی. نیمبولا چې د خپلې کشرې خور د دنه، خو خیر مشرې خو له خویندو کې کشرې دی خور ته چې وګوري نو په دغه ځای کې د دنه ټول لینډ ګډوډ شو، وار ته خطا شو، د ملا لاس پې بر شو. د ملا لاس چې پې بر شي نو دی راګیر کړو، راګیر کړو په کوزه کې بند. دا شپږ واړه خویندې سره د دې وبې خویندې دا ټول دې ملا ته په جړا شي، مینتونه ورته شروع کړي. هر تر دې چې دا کشره خور ته و چې ملا زما دا رور پرېږده او زه به ستا سره واده وکړم، ستا سره به نکاح وکړم او ټول عمر به ستا غلامي کوم، ستا کور به کوم، ستا کور به جارو کوم، د نوکرانو د غلامانو په شان به ستا سره ژوند تېروم، ستا به هره خبره منم، خو ته زما دا رور پرېږده. غرض دا چې ټولې خویندې سره دا کشرې ته دا جړا او مینتونه او زاری کوي. خدا ملا یې نه مني، دی وایي چې نه نیمبولا نه پرېږدم، وجلی مې نه نو قلارېږم تېنه. په دې اخر اخر کې دا نیمبولا چې کله ګیرېده دې ملا ته دا خبره کوي چې ملا تا خو زما سره ښه ونه کړه، زیاتې دې را سره وکړو او تا زه په هېڅ حال پرې نه ښودم، په هېڅ خبره دې زه پرې نه ښودم، زما د خویندو جړا ته دې ونه کاته او د هغوی یو خبره دې ونه منله. خو دا خبره ګورې واوره چې که زه تا مړ کړم نو زما د خویندې به هم تا پرې نه دي. خو ملا خیر خدای خبر چې د نیمبولا سره څه ذاتي دښمني جوړه شوې وه چې د یو خبرې منلو ته تیار نه و او نیمبولا یې په کوزه کې بند کړ. او بیا بې خپل کم دم درو چې دي یا منترونه وغیرہ هر څه چې نو هغه یې پې پوکړو، په دې نیمبولای په دغه کوزه کې اور بل کړو او دی په دغه کوزه کې وسېزو. خویندو هلته ډېرې جړاګانې وکړې او ډېر ماتمونې وکړو، خو څه چې جوړ نه شي ولې چې نیمبولا وجلی شوی و. دوی بیا واپس کور ته راغلې. کور ته چې راغلې نو دوی ته نیمبولا ویلي چې زه خو په مصیبت کې گرفتار شوی ما او نږدې دا ده چې دا ګناه ما وژني، د مرګ نه مخکې ورته دا خبره کړي، خو تاسو به داسې کار وکړو چې کور ته لاړې نو مور ته او پلار ته به دا حل نه وایي چې زه دې ملا مړ کړی یم. ورته به ووایي چې دی بس هغه ځای کې دی او ښه دی، ژوند دې تېرېږي او سبق وایي، تعلیم حاصلوي را به شي. نو دوی چې څنګه کور ته لاړې شي، مور یې پسې زر را منډې کړي، پلار یې پسې زر را منډې کړي چې بچو څنګه چل دی، الګ څه شو، نیمبولا څه شو، څنګه وو، څنګه نو. نو دوی ته په درو ووایي چې بس هغه ښه دی، ټیک ټاک دی او په هغه ځای کې دی، په سواد کې دی، سبق وایي، تعلیم حاصل دی. خو مور ورته وایي چې نه نیمبولا ضرور چېرته په مصیبت کې چې گرفتار شوی نو څه مسله وه، تاسو ماته صحیح حل نه وایي. خیر خو چې مور پلار یې ورته زد وکړي نو دوی ورته بیا صحیح حل وایي چې نیمبولا راله دې چې هغه ملا مړ کړو، مونږ ته څه سوال بینتونه زاریانې ورته مونږ وکړو، خو هغه زمونږ یوه خبره ونه منله او نیمبولا یې رانه مړ. بیا دې مور پلار ته وایي چې هغه خو زمونږ ورور مړ کړو، خو مونږ دا ملا نه پرېږدو، په هر حال چې نو دی به مونږ وژنو، د خپل ورور بدل به تېرو. په دغه ځای کې دا پلار غوسه شي چې نه زوی مې وویلو دا زما دا نه ده خوښه چې تاسو هم سر وخورئ. خیر دی، زوی راله خدای را کړی، خدای واغستو
هر څه چې یو شو تاسو زما دا اجازه نشي چې تاسو د کور اوځو بیا لاړ شئ. خیر دا پلار په دغه ټایم کې دیو له اجازه ورنه کې لاړ شي، خو دیو ورځ دوه بعد بیا مور پسې راټول شي چې زموږ ورور ډېر نازبین ورور و، که چېرته په بل طریقه مړ وی په بله طریقه دغه شوی وی نو بیس خبره نه. خو دغې ملا ته مونږ ډېر زاري او منتونه او ډېرې جړاګانې او ډېر فریادونه ورته مونږ کړلي، خو ده زموږ په یو خبره هم نه ده منلی، زموږ پر ورور ډېر ظلم او زیاتی کړی او په هر حال چې نو مونږ ځو درې خپل ور بدل کړو. مور وله هم اول دا خبره نه مني، خو چې کله مجبوره شي دا لوڼه مجبوره کړي نو بیا ولې اجازه ورکړي چې ځه ټیک دی تاسو لاړ شئ لاړ شئ، خو خبردار چې خپل خیال ساتئ. بیا دا وواړه خویندې چې دي نو دا هغه ځای نه را روان شي واپس ابوهی ته ځان را ورسوي. ابوهی ته چې راشي دا ملا چې کوم دی نو دا خو هم داسې د ټوغ ملا نه، هر ټایم په حصار کې اوسیږي په اودس کې، د دنې حصار چاپېرې نو ده ته څوک پیریان یا خاپیرې څوک نشي نږدې کېدی، نقصان ورته نشي رسولی. دا خاپیرې چې دي نو دا وواړه هلته په هغه ابوهه کې دېره شي او په انتظار یې چې دی چېرته داسې موقع مونږ ته میلاو شي چې په ده زموږ لاس بر شي. او دغه دړه د ارمان د دیو یو ورځې پوره شو، دا ملا په څه طریقه بیا اودسه شي او د ده دا حصار چې دی دا ختم شي. او چې څنګه د ده حصار ختم شي نو لمحه پکې نه تېروتې چې دا خاپېری ورته ټول رسېدلي، ځان یې ورته ورسولی او د مرۍ نه یې ونیسي. راته وایي چې ملا نن دې اخرنی وخت دی، دا زموږ درور سره ډېر زیاتی کړلی او زموږ سوال مې نه دی منلی، زموږ سره تا غټ ظلم کړی دی، نن به موږ ستانه خپل بدلو. ملا خو ته بیخي منکر شي چې زه ستاسو ورور نه څه خبر یم، زه تاسو څه پېژنم، ما کله ستاسو ورور وژل. اکشره خور ورته وایي چې ملا په هېڅ حال نه شي کېدی، څنګه چې موږ تا ته مینتونه کړي نو که ته اوس داسې ډېر دروغ وایې او ډېر مینتونه وکړې خو ما ته د خپل ورور چغې او جړاګانې یادې دي او زه تا چاته په هېڅ حال هم نه پرېږدم. خیر ملا ته چې پته ولګي چې دا خو ما نه پرېږدي او زه یې پېژندلی یم، نو بیا هماغه شان مینتونه او سوالونه شروع کړي لکه څنګه چې ورته دې خاپېرو ته کړي، خو هغوی یوه خبره وانه وري. په دغه ځای کې چې کم دی نو د ده زندګي ختم کړي، مړ کړي، یو طرف ته یې غزار کړي. د شپې وخت نو سهار چې شي د کلي خلکو ته پته ولګي، خلکو چې یاره ملا مړ دی هغه پسې راټول شي، د ده جنازه وکړي او قبر ولو وکړي خاخي کړي. چې خاخي کړي نو چې شپه شي دا خاپېری پسې بیا راشي او د دې قبر نه یې راوباسي. او د دې ابوهینه راپورې وایي یو کمر دی په دې غره کې، یو دنګ کمر دی او داسې کمر دی چې په هغه وخت کې باغې ته وایي چا داسې چوت داسې نیغ نه شو کتی، دومره دنګ کمر و په هغه وخت کې. هغه کمر ته اوخته چې کم دی نو دغه ممکنه نه، دومره ګران او دومره لری کمر و. د هغې په سر باندې په هغه وخت کې یو د خونه بوټی و. نو دې خاپېرو دا ملا بادر چې دی نو دای د خپې نه نیولی او رایخ کودو هغه د خونه په بوټي پورې پاستر زوړن کړ او دا کارغان او دا مارغان به راتله او د ده نه به یې دا غوښې شوکولې او وړې به، او د کلي او د یو ځای او د بل ځای دا ماشومان به راتله او د لرې نه به یې د دې ملا تماشې کولې. خیر خاپېرې خپل بدل واخلي، نو ملا بادر مرګ خو په دغه طریقه وشي. خاپېرې لاړ شي خپل وطن ته، وخت تېرېږي کال نیم نور هم وشي. هماغه ملنګ بیا راشي کوم چې په قصه پاول کې ما ذکر کړی و چې کور سره راشي آواز کړی، هغه ملا بیا راشي، بخنه غواړم ملنګ، هغه ملنګ بیا راشي او بیا چې د محل د دروازې له راشي نو بیا آواز وکړي. چې آواز وکړي نو بیا پسې دا ملکه چې کم ده نو دا پسې زر ورمنډي کې چې دا خو هغه ملنګ راغلی دی چې ورمنډي کې نو دلی بیا او خوراکونه او هر څه ول راوباسي. دا ملنګ وایي چې نه خوراک به ضرور څه وکړم، دا قصه به روسه کړو، اول مال زما د سترګو هغه تور راوړی چې زه یې وینم.
مرادی نیمبولای چر دا نیمبولا دا سول خدای درکړ زوی درکړ ولج دا غینه بعد دینې رغل ډیر خو بعد را شنو سوې چر نیمبولا را ولج زی وینم نعمل کاو ته بجړای شي چر ټول قصه وته وګی جا خو زمونږ نه شي علم نه بارا تل او د زمونږ نه خدای واغستو مرشه ملنګ هم ډیر خپه شي خو بیا وې جزا دغه به هم دغه زندگی او دنیا او دغه به قسمت او بیا لا سوچت کی چې خدای تاسو لا غیو درکړه غی در نواغه سو زه خدای تاسو سوال در کوم چې تاسو لا بل فرزند سوال کی غبی الاړ او کال نیم بات چې ګم دینو د یو پځه دغه بادشاہ کم د خاپیرو چی امان دل خدای باغ دو زامن ولا ورکی دا خاپیرو کم دینو دا خویندو دوره دورونه ژوندې برغو شي بیا غو خوشاله یو غمونه ته هیر شي نو دغه قصه وا مینوالو د خاپیرو د نیمبولا او د بیگم جان په دې کې به تاسو که سوچ کړی چې یو خبره په کې په منځ کې پاتې شو جایا دا نیمبولا به بیگم جان باندې چې کم ټایم کې نیمبولا راتلو دا واده په شپه او دا به بې هوښه وه او دا ملا بیا راغی او دا نیمبولا یې مړ کړ خو چې دنی بیگم جان سره څه وشو نو ما چې تر اوسه کومې قصې دې باره کې اورېدلې دي کوم خلکو نه چې مې اورېدلې دي مشرانو نه نو هغو هم د بیگم جان بیا څه ذکر نه دی کړی چې سر څه شوی دي دې باره کې به انشاءالله تحقیق به کوو تپوس به کوو چې آیا آخر د بیگم جان سره څه وشو ولې چې دې وروسته بلې قصې کې څه ذکر نه دی شوی نو دغه به انشاءالله تپوسونه کوو که چېرې تاسو ته پته نو په کمنټس کې تاسو خپله معلومات زموږ سره شیر کولی شئ او دا کم کمر چې دی دا کم ځای چې دی ملا بادر چې بګه ځوړن شوی نو دا خو اوس هم هلته شته نو که خیر چېرته موقع میلاو شي نو زه به هلته هم چکر لګوم او د هغې ځای ویډیو هغه هر څه به تاسو سره شریکوم ولې چې دا داسې ګپ او د دروغو قیصه نه ده ډېر خلک دا رښتیا مني او هغه ځای هغه کلي او هر څه شته نو هغې له به ځو هغه ځای نه به پخپله به هم زما دا خوښ دی چې وینم او ویم چې تاسو ته هم وخیم نو چکر به لګوم هغه ځای به تاسو ته خیم کښې دي د ټولو رونو مسافرو د ملګرو شکریا ادا کوم او نور هم ډېرې خوندورې قصې را روانې دي د موسی خان د ګلمکۍ قصه به کښې را روان ویډیو کې کوو چې نواب قصه تاسو ما بیا بیا ویلي دي او داسې نورې قصې دي خو انشاءالله په خپل وخت او په خپل موقع او چې کله کله ټایم میلاوېږي ما تاسې زیات موقع نه میلاوېږي نو خفه کېږئ په تاسو نه ولې چې ډېرې زیاتې ویډیوګانې جوړول په هفته کې راته بیا ګرانېږي ډېر ځکه چې کار روزګار کوو دیاړي مزدوري کوو چانس پکې نه میلاوېږي کوشش به کوم چې څومره ډېرې قصې زه اپلوډ کولی شم په هفته کې یا په میاشت کې نو چې اپلوډ کومه چې په تاسو انتظار دونه نه راځي ولې چې هغه یو ورور ته مونږ ویچاره په انتظار دې مړه کړو زر زر ویډیوګانې اپلوډ کوه نو دا خو وروره ستا مینه ده ستا محبت دی او کوشش به کوو انشاءالله چې ستاسو دپاره خصوصي څومره ډېرې ویډیوګانې کېدای شي نو اپلوډ کوو یو ورور پکې زمونږ ویلي وو چې یاره زه ستا قصې اورم او د کېږم نو دا هم د مینه دی چې یاره د دنیا جهان سندرې خلک اوري یا یو شی ګوري فلمونه ګوري ګن بلاګانې ګوري نو که دی زما قصه ګوري نو دا دله دې الله خوشحالي ورکړي الله دې خوشحاله کړي چې مونږ له دونه مینه او دونه محبت راکړي او دعاګانې کوم د ټولو دپاره حالات خراب دي خپل خیال ساتئ او ښه ده او بعد اوسئ د الله په امان. السلام علیکم.